اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه محمد جوادی او دا د یوټیوب ارننګ کورس لومبه ویډیو دا د انټروډکشن ویډیو په دې کې بزتا اوسه خایم چې یوټیوب پیمنٹ تاسو ته په کومه طریقه باندې کوي او یوټیوب چې کومې پیسې مونږ را کوي نو دا پیسې یوټیوب له څوک ور کوي او زمونږ د چې کوم ویډیو غانې اپلوډ کوو د دې یوټیوب ته سفید رسی شي. په دې ویډیو کې به دا تاسو زه خایم او د دې نه پس چې دې زما کور په سټیپ بای سټیپ ویډیو غان تاسو ته راځي د فوټوشاپ نه شو د ویډیو ایډیټینګ شو یا چې د نور ویب سایټونو اردن خلق څنګه کی دا به تاسو خایم. سید جی نو راځو خپل ټاپک لچ یوټیوب اردن په سم کومه طریقه باندې ور کوي. ملګرو یوټیوب ویب سایټ دا ویب سایټ د چا دی؟ دا د ګوګل والا ویب سایټ دی، دوی ویب سایټ دی، ګوګل والا ویب سایټ دی. صحیح شو جی، د ګوګل والا ویب سایټ دی. یوټیوب باندې مختلف قسمه خلک ویډیوګانې اپلوډ کوي. نو چې کله تاسو به د کرکټ اوس نن تبا فی سیل چالو دی، په کرکټ کې به تاسو کتلې په کله چې گیم او کرکټ او چالو په دې دوران کې په دې باندې وقفې راځي. هغه وقفه چې دا د هغه د کرکټ والا ډېرې غټې پیسې ورکوي. صحیح شو جی، نو دا قشان ده کې په دې یوټیوب باندې چې کله موږ ویډیوګانې ګورو نو په دې باندې هم وقفې لګېدلی. صحیح ده جی، نو هغه وقفه چې کله ستا په دې ویډیو د پاسه ولګي نو څونه خلک چې دا ګورو وقفو ته شو کېږي ښکاره کېږي وته، نو د هغې وقفې یوټیوب والا له پیسې ورکوي. څوک وله ورکوي؟ زه او ته چې کله موږ اشتهار لګو لکه مخکې په اخبار کې خلکو اشتهار ورکو، نو اوس خو د سوشل میډیا دور دی، نو خلک اډورټایزمنټ یا وقفه چې دي هغه اشتهارات په یوټیوب باندې شو، په فیسبوک باندې شو، دغه شانت کې په نو سوشل میډیا باندې خپل اشتهارات کوي. سوچو جی، نو یوټیوب له چې کله څوک اشتهارات ورکوي نو هغه دپاره دا ویب سایټ دی ګوګل ایډسنس، په دې باندې خپل اکاونټ جوړ کړی شي، جوړ کړي او په دې باندې هغوی ایډ ورکي یوټیوب لا دی ګوګل لا. نو چې کله ګوګل لا هغوی ایډ ورکي نو هغه ایډ چې دی هغوی دا راولي دلته کې ستا په وقفه ستا په ویډیو باندې شو کی. صحیح شو جی، په کومه طریقه شو کی او دا څنګه طریقه کار دی؟ نو دغه ته زه مکه بیا سټیپ بای سټیپ کوم به هم په دغه شپ خپل ویډیوګانو باندې ایډ پریدو. نو دلته کې چې دلته کې دوی کسٹمر راشي دوی له ایډ ورکي. صحیح شو جی، نو هغه ایډ دوی دلته په یوټیوب په ویډیوګانو باندې پریدي. نو دوی له خو کوم ایرو کسٹمر چې دوی چې کوم هغه گاک راغلي هغه دوی له پیسې ورکي، لکه 100 روپۍ چې ورکي نو په 100 روپۍ کې یوټیوب چې دی هغه یا دا ویب سایټ چې دی ګوګل ایډسنس والا دا خو دواړه لکه د یو سړي دي مالک یو دی، نو هغه پیسې چې دي هغه دوی واخلي. 100 روپۍ والی 44 روپۍ دي تقریبا 44 روپۍ دي دوی واخلي، تاله نور چې دي دا 56 روپۍ تاله درکوي. صحیح شو جی، په سلو کې 56 روپۍ دال درکې نور دوی اخلي. نو د دوی دغه او بیا دوی کوشش دا کوي چې د کی ویډیوګانې ښه کوالټي والی، نو هغې دپاره دوی بیا یو خپل طریقې کار جوړ کړی دی چې ستا چینل یو خاص مقام تور ځو نه اغوېدلی، بیا په دې باندې دا ایډ شو کول درکوي ګینې داسې پیدله نه درکوي. نو دا په کومه طریقه دغه مقام ته رسول غواړي او څونه سبسکرایبر به پکاري او څونه واچ ټایم به پکار، نو تاسو به ورو ورو دا وپېژنئ. خو زه ته زه خبره کوم په دې بس تاسو ذهن کار نه کړي، بهرحال سټیپ بای سټیپ به تاسو په دې باندې پوهېږئ. صحیح شو جی، دلته کې چې دلته کې مونږ د یوټیوب اکاونټ جوړ کړو، بیا په دې سره مونږ د ایډسن چې دی دا به دې سره اټیچ کړو، نو په دې باندې چې کوم خلک وخت پې لګي نو دوی به داسې کار کوي چې زمونږ په ویډیو باندې به خو هغه وخت پې دوی لګي مونږ ته به د هغې او ارننګ کیږي. صحیح شو جی، بیا هغه ارننګ چې کله موږ په دې کې وګټو $100 ته ورسي نو هغه ارننګ چې دی بیا موږ ته میلاویږي. څنګه موږ ته به دا ارننګ په ډاک خانه باندې میلاویږي؟ صحیح شو جی، خو زموږ ارننګ چې دی د $500 نه کمی نو موږ ته به په ډاک خانه باندې میلاویږي. خو د 500 نه سیوا شو نو دا به موږ ته پسې میلاویږي، دا به موږ ته په بینک باندې میلاویږي. صحیح شو جی، دلته کې مې هغه د ایډسنس چې کوم هغه پیمنټ هغه میتډ دی لکه په کومه طریقه کار چې دی نو هغه دلته کې د تجزیو یو څو اگزامپل یې خیمه. دلته کې ما تصویران او کولو کړي دي دا دغوی د کوم داسې دی تاسو د فیس ته کتئ چې دغه شان د شیټ سره راځي، نو تا ته به دا په دې ایډسنس کې دن نه چې دی تاسو کله خپل اکاونټ جوړ کړئ او زه به ته جوړ کړم او سټیپ بای سټیپ به تخې ما هغه ټینشن مالی، خو صرف تاسو ته دونه اندازه وشي چې په دې طریقې باندې پیسې ورکړي. نو چې کله هغوی به تاسو له په 3 تاریخ باندې سید جی په 3 تاریخ باندې به تاسو له اغوی دغه درقي او ستا اکاونټ چې دی هغه ته به بیلنس راځي، چې کوم بیلنس یې هغوی به کټینګ هم کوي، چې مطلب
په دې باندې دا ویوز پیک راغلی دی یا مطلب صحیح پر راغلی دی، هر دنګ سونه کیږي هغه به وګوري، دا غي نه پس پتا ته بیا یو شیټ در کی دا شیټ صحیح شو دا بتا ته راشي په 22 تاریخ باندې په 3 تاریخ باندې به دوی هر دنګ در کی په 22 تاریخ پورې به دا هر دنګ ستا اکاونټ ته کوم دی د فارم تر وړي، دا غي نه پس پدا د دکې راغستې شون د دکې لیکلي اون دی یور پیمنٹ از اویلیبل فار پیک اپ ان 3 جنوري 2020 صحیح شو جی. دلته کې دا اوس نوی پیمنٹ ته د کس چې دی دا پی چې هر څوک دی د پی 100 روپیه ګټلې دي، $166 په دې باندې د ګټلې د یوټیوب نه صحیح شو جی. دا په دې باندې په ویب سایټ باندې هم ورکړي دا پیمنٹ، ویب سایټ باندې هم دا کمپنی چې دی او ارننګ ورکړي، خو بهر خال زه د یوټیوب خبره کوم دوی په یوټیوبر کې دا قشان کې دا بل ما کول او کړی دی، نو د پی ګټل دي 712.94 ایروز دی، په ایروز کې دی هغه په ډالر کې دا په ایروز کې صحیح شو جی. دغه شان ته کې دا د 2019 والا هم دغه دی او پیمنٹ دی، نو دا سب تاسو دونه خیم چې په داسې طریقې کار سره د دوی داسې شیټي تاسو ته براشي بس په ډاونلوډ به کې یا په خپل دلته کې ان سي دی، دلته کې کمزګي ما چې دوی دا پټکړ دی ویسټرن یونین چې کم دی دلته کې ان سي راځي ان سي چې بتا سوزان سره ولیکي او دا خانه ته به ورشي تاسو خانه د کارډ به یوسي او هغه ځای وګوري نو طالب پیمنٹ درکلی سید جی. دا یو فیک طریقه دا اوریجنل دا، خو بسوس دا یوټیوب دا رول سی دی به دغه تاسو ته صرف په دغه به تاسو ځان پوه کین تاسو په یوټیوب باندې کار کولی شئ، ځکه چې دا یوټیوب کم ټرمز دی کم کنډیشن دی کم پالیسی دا ادا دی یوټیوب ځان لدا او دا ایډسنس والا دا کم چې دا ویب سایټ دی دا دی ځان لدا چې په دې دواړو باندې تاسو پوه شئ ان شاء الله تعالی تاسو په پیزه پوه یو ما نو تاسو بس مثلا نه چې نه په دې نه پوه شئ نو ارزړي په دې باندې راشي او ویډیو په اپلوډ کی د نو خل نور خلکو نه مطلب دی خلکو چې کوم خواري کړی اقو ویډیوګان دی راولي او دوباره اپلوډ کی نو د غپاغه باندې ارد نه ورکول کیږي ځکه چې او دلته کې به حق حقدار ته ملاويږي، مطلب ته د بل چا ویډیو نشي اپلوډ کولی، نو دغه او دغه خبرو خیال چې وساتي تاسو ته بیا ډیر په خو او په اسانه طریقه باندې ارنګ لایف ټایم ملاويږي سید جی. نو د نه پس چې دی پراتلون کې ویډیو کې موږ یوټیوب چینل کریټ کوو دغه سټیپ بای سټیپ موږ جو سید جی نو ملاويږي په پله ویډیو کې. د الله فهمان.